بسم الله الرحمن الرحیم. دینه مخکې مونږ ویلیو سایکو انالیسیس ویلیو یو پرسپیکټیو څه شو یو نظریه وه. هغې نه بعد مونږ بیهیویریزم ویلی هغه هم یو پرسپیکټیو یو نظریه وه. د هغې په ریاکشن کې چې کوم دی یو بل کنسپټ مخې له راله، یو بل نظریه مخې له راله او د هغې نظریې نیم دی هیومنزم. څه شو هیومنزم کې چې کوم دی ساینټسټ دا خبره کوي که نه، چې کوم سایکالوجي والا دی هغوی دا خبره کوي چې کوم خلک دي که نه هغه انیټلی بای برث چې کوم دی هر یو انسان هغه ښه وي، هغه ګوډ وي. صحیح شو. هغه چې کوم دی هغه کې دا بیډ هیبټس دا چیزونه په هغې کې نه وي. نو مطلب دا دی که نه په دې پرسپیکټیو کې به سایکالوجي والا زیات تر فوکس کړی په څه باندې چې پیپل آر انیټلی ګوډ. هغه چې دا ټول کسان چې کوم پیدا کېږي دا څه دي، دا ښه د دې چې کوم دی دا انوایرمنټ چې کوم دی بیا غلط شي یا چې کوم دی خراب شي، نو د هغې د وجې په ده کې بیا د بیهیویر کې چینج راځي، د هغه په دې هیبټس کې چینج راځي. دغه چې کوم دی دا تعلق ساتي د انوایرمنټ او د انټریکشن سره. اوس په دې سلایډ کې چې کوم دی مونږ ته دا وایي هیومنسټک پرسپیکټیو چې کوم دی دا څه ته وایي. صحیح شو. نو هیومنسټک پرسپیکټیو ما تاسو ته وایي چې هیومنزم چې کوم دی دا یو پرسپیکټیو کله راغلی و، دا د سایکو انالیسیس او د بیهیویریزم په ریاکشن کې په 1960s کې مخې له راغلی. صحیح شو. په دې خبره کې چې کوم دی لکه دې ځای کې اوس نیکسټ چې کوم د دوی خبره کوي که نه هیومنسټک سایکالوجي والا، دوی به زیات تر فوکس پسې کوي، دوی به زیات تر فوکس کوي د انډیویژول په پوټینشل باندې چې یو انډیویژول دی، یو ماشوم دی هغه پیدا کېږي که نه، نو هغه کې داسې څه قسم خصوصیت دی، په هغې داسې کم پوټینشل دی. صحیح شو. په دې باندې به زیات تر فوکس کوي او یو دوه داسې څیزونه دي چې په هغې باندې به زیات تر زور راوړي او هغه کوم کوم دي د گروث په امپورټنس باندې چې د دې گروث څه امپورټنس دی او سیلف ایکچوالایزیشن باندې چې یو کس دی هغه فولفل شي، هغه ته دا احساس وي چې یا ما ته اوس د یو څیز هم ضرورت نشته، هغه فولفلمنټ طرف ته چې کوم دی هغه لاړ شي. نو هغې ته وایي سیلف ایکچوالایزیشن. دا یو پیز دی، دا یو پیز دی چې دا چې کله ټول نیډ چې کوم دی د یو انسان پوره کېږي نو هغه سیلف ایکچوالایزیشن طرف ته دي. صحیح. نو په دې باندې په هیومنسټک سایکالوجي کې چې کوم دی په دې څیزونو باندې زیات تر فوکس کوي. خو اوس د دې چې کوم فنډامنټل بلیف دی که نه د هیومنسټک سایکالوجي چې د ټولو نه زیات بلیف په کوم څیز باندې دی، په دې خبره باندې دی، په دې هیومنزم کې به مونږ زیات تر دا وایو چې پیپل آر انیټلی ګوډ. چې کوم کس هم پیدا کېږي، کوم ماشوم پیدا کېږي هغه انیټلی ګوډ وي، هغه کې څه بیډ هیبټس نه وي. په دې سلایډ کې چې کوم دی هیومنزم په دې سلایډ کې ورکړي دی د نیډز په باره کې ورکړي، د نیډز په باره کې چې کوم هیرارکي وه هغه میسلو پیش کړی و. صحیح شو. ابراهام میسلو سیډ وی هیو ا هیرارکي آف نیډز. میسلو هیرارکي آف نیډز چې کوم دی دا تاسو مخکې ویلی په اف او ان کې. نو د هغې چې کوم دی په دې کې اولنۍ خبره دا کوي که نه میسلو دا خبره کوي چې فرست نمبر چې کومه پریارټي به چاله ورکوي لکه کوم یو څیز د ټول نه مخکې ضروري دی هغه فیزیولوجیکل نیډز دي. صحیح شو. په هغې کې فوډ، واټر، شلټر دا څیزونه راځي. دویم نمبر نیډ چې کله دا څیز ورته پوره شي فیزیولوجیکل نیډ پر بیا سیفټي ده د یو کس دپاره، بیا چې کوم د یو انډیویژول دپاره بیا سیفټي پکار ده، په هغې کې سیکیورټي، سټیبلیټي، فریډم فرام فیر دا څیزونه راځي. چې کله دا هم پوره شي بیا هغه ته بلانګینګ، لو دا څیزونه پکار دي، فرینډز، فیملی، سپاوس، لور دا پکار دي. چې اوس دا هم پوره شي نو بیا ورته سیلف اسټیم ورته پکار دی، اچیومنټ ورته پکار دی، ریکاګنیشن ورته پکار دی، ماسټري ورته پکار دی، ریسپیکټ ورته پکار دی، دا څیزونه ورته پکار دي. خو چې اوس دا هم کله پوره شي که نه نو بیا ورته سیلف ایکچوالایزیشن پکار دی او دا لاست سټیج دی د میسلو. صحیح شو. نو پرسیو انر ټیلنټ، کریټیویټي، فلفلمنټ دا احساسات چې کوم دی بیا دته کېږي او دا بیا کریټیویټي کوي، دته چې کوم دی دا احساس کېږي چې فلفلمنټ یم، زه اوس چې کوم دی فل یم. نو دې سټیج ته چې کوم دی د دې سیلف ایکچوالایزیشن په باره کې به مونږ د هیومنزم په دې پرسپیکټیو کې به مونږ خبره کوو. اوس په دې سلایډ کې دا خبره کړې ده که نه چې کله کله داسې کېږي چې د یو انسان په ذهن کې تاټس، فیلینګز، ایموشن دا هیډن وي او هغه دا ایکسپریس کولی نه شي، د هغې د وجې دا ډېر زیات بېچینه وي او د هغې د وجې دا په سټرس کې وي، په انزایټي کې وي، د هغې د وجې دا ایل وي، بیمار وي. صحیح ده. نو د دې دپاره علاج پکار دی او هغه علاج ته مونږ وایو ټاک تیراپي. ټاک تیراپي چې کوم ده که نه ټاک تیراپي
ټاک تھراپي کې داسې کي چې د پیشنټ یو داسې قسم انوایرمنټ یو داسې قسم ماحول ته پرووایډ کړي چې په هغې کې هغه فریلی خپل فیلینګز خپل تاټس خپل ایموشنز هغه ایکسپریس کولی شي. د هغې د وجې دا چې کوم دی دا هلکه کېږي، د هغې د وجې دا لایټ کېږي او دا څه کېږي د علاج روان وي. نو اوس د دې ټاک تھراپي چې کله دا ټاک تھراپي چا مخې له راوستې وه، زیاتر دا راوستې وه کارل راګرز راوستې وه، صحیح شو. او د دې تھراپي د تھراپي کې د کلاینټ سنټرډ و، مطلب چې د دې به ټوټله تھراپي چې کوم دی دا د کلاینټ نه تاویږي را تاویږي، ټول د کلاینټ په باره کې. او د کلاینټ څه مطلب چې کلاینټ سره به هر یو آنسر کلاینټ سره وي، د هرې خبرې چې کوم تھراپیسټ چې کوم کوېسچن هم کوي نو د هغې آنسر به کلاینټ سره خامخا وي او هغه تاټس هغه فیلینګ به ورو شیر کوي. اوس د تھراپیسټ څه کار دی؟ نو تھراپیسټ به داسې چل کوي که نه چې کلاینټ داسې قسم ټریټ کړي چې انکنډیشنل پازیټیو ریګارډز وي. انکنډیشنل پازیټیو ریګارډز دې ته وایي که نه چې دا به د کلاینټ ته د پیشنټ ته به داسې هم نه ګوري چې دا اوس ماته چې هغه ته داسې محسوس شي دا ماته په شک په نظر ګوري، نه، هغه چې سم وایي چې د هغې سره دا چې کوم دی اګري وي، د هرې خبرې سره چې د هغه اګري وي، نو ججمنټ به ولې چې کوم دی نه کوي. او دغه شان چې کوم دی ګروپ تھراپي ده، ګروپ تھراپي راله د څه نه، د هیومنزم نه، څنګه اوس مونږ هیومنزم ویل صحیح شو. نو د دې ګروپ تھراپي چې کوم دی مقصد څه دی چې مونږ د کلاینټ ته دا ریالایز کړو، دا ورته ووایو چې ته یوازې نه یې، صحیح شو، چې ته اعلان نه یې، ته چې کوم دی هر څه دې ځای کې اوس شیر کولی شي، ستا چې کوم دی ته هر یو څیز خپل فیلینګ خپل تاټس خپل هر څه چې کوم دی هغه ته شیر کولی شي. نو د دې مقصد دا دی چې د دې چې دا کوم سټریس دی کوم انزایټي دی دا ختم شي. او دا ګروپ تھراپي د کوم ځای نه راغلی؟ دا د هیومنزم دی پرسپیکټیو نه راغلی، صحیح شو. اوس نیکسټ مونږ سره دی کوګنیټیو پرسپیکټیو، صحیح شو. نو کوګنیټیو پرسپیکټیو کې مونږ ویلیو که نه دا یو داسې نظریه ده چې په دې کې به مونږ ټوټل د یو انډیویژوال منټل پروسس په باره کې به مونږ چې کوم دی ګورو، د هغه باره کې به سټډي کوو او فوکس به زیات تر څه وي منټل پروسس. اوس هغې کې کوم دی ګوره، اټ از د سټډي آف هاو پیپل پرسیو چې کوم دی دا هم د منټل پروسس سره تعلق ساتي. ریممبر دا هم د منټل پروسس سره تعلق ساتي. تھنک هم د منټل پروسس سره تعلق ساتي. سپیک هم د ساتي. او سالوینګ پرابلمز هم د منټل پروسس سره تعلق ساتي. مطلب چې ټوټل به مونږ منټل پروسس سره تعلق په دې کوګنیټیو پرسپیکټیو کې. اوس کوګنیټیو تھراپي څه ته وایي؟ نو کوګنیټیو تھراپي چې کوم دی علاج ته وایي، صحیح شو. نو کوګنیټیو تھراپي څه شوه؟ نو په دې کې به مونږ علاج کوو، خو د یو کس د هغې کس به علاج کوو که نه چې د هغه په ذهن کې داسې قسم تاټس وي، کوم بیډ تاټس وي، صحیح شو، کوم خراب تاټس وي، د هغه لرې کول، هغه چې کوم دی هغه له چینج کول. نو په دې کې به مونږ چې کوم دی په دې تھراپي کې به مونږ دغه کار کوو. نو کوګنیټیو تھراپي څه دی؟ از اباؤٹ چینجینګ the maladaptive thoughts of a person. maladaptive thoughts of a person مطلب چې هغه thoughts چې هغه په ذهن کې موجود دي او هغه ته چې کوم دی مسله جوړه کړي، سټریس جوړ کړي، انزایټي جوړه کړي، دا ولا بدلول شي، دغه قسم thoughts ولا ختمول یا چې کوم دی چینج کول، دې ته مونږ وایو کوګنیټیو تھراپي ورته وایو. اوس مونږ سره یو سایکالوجیسټ و ایلن بیډلي، صحیح شو. د سټډي کړه میموري، کومه میموري؟ مونږ سره یو لانګ میموري یو شارټ میموري، صحیح شو. نو د سټډي کړه شارټ میموري او دې ته مونږ وایو ورکینګ میموري. شارټ میموري چې کوم دی په دغه ټایم کې کار کوي یا د لږ ټایم دپاره چې کوم دی د لږ ټایم دپاره میموري چې کوم دی هغه سټور کوي، صحیح شو. نو شارټ میموري په باره کې ایلن بیډلي چې کوم دی څه وکړو، سټډي وکړه او یو ماډل یې پیش کړو. هغه فیمس ماډل ته مونږ څه وایو؟ ماډل فار ورکینګ میموري. دا به مونږ په نیکسټ سلایډ کې بیا ایکسپلین کوو. بل دی جین پیګټ چې کوم دی یو بل سایکالوجیسټ د سټډي کړه څه شي چې په چلډرن کې د کوګنیټیو ډیولپمنټ څنګه کیږي. د چلډرن چې کوم منټل پروسس دی د هغې به خامخا ډیولپمنټ کیږي. اول به یو شانې، بیا چې ورو غټېږي، بیا بل شانې، بیا بل شانې، دغه شان. نو دا څنګه کیږي؟ نو دا په 4 سټیجز کې د کړي وو، صحیح شو. په 4 سټیجز کې د ډیوایډ کړي دي. نو هغه به مونږ چې کوم دی وروسته څه کوو؟ ایکسپلین کوو. اوس په دې سلایډ کې ورکړي دي که نه بیډلي ماډل آف ورکینګ میموري ورکړي. خو د دې سلایډ نه مخکې چې کوم دی زه نیکسټ سلایډ ته راځم. نیکسټ سلایډ کې ډایګرام ورکړی. په ډایګرام چې تاسو صحیح پوه شئ نو بیا په دې باندې ښه ښکلي پوهېږئ. نیکسټ سلایډ کې ورکړي که نه
نیکسٹ سلایډ کې ورکړي دي وایي سنټرل ایگزیکټیو ورکړی څه شو سنټرل ایگزیکټیو دا یې ورکړی سنټرل ایگزیکټیو بیا ورکړی فونولوجیکل لوپ یې ورکړی بیا د ویژیو سپیشل سکیچ پیډ یې ورکړی بیا اپیسوډک بفر یې ورکړی مخکې داسې چلو که نه د دې پرسپیکټیو نه مخکې د دې ماډل نه مخکې داسې خبره به چلېده که نه چې پرایمري میموري نه د پرایمري میموري هغه صرف په یو ټایم صرف یو کار کولی شي یو پروسیسینګ کولی شي صحیح شو نو هغې ته به ویل وایي یونیفاید ورکینګ کوي سنګل ورکینګ یا یونیفاید ورکینګ چې کوم دی یونیفاید سیسټم دی دا پرایمري میموري یا شارټ ټرم میموري یو شیز دی صحیح شو پرایمري میموري یا شارټ ټرم میموري نو دلته د دا خبره کړې که نه دې ځای کې د دا خبره کړې ده که نه وایي فرض کا دا چې کوم دی دا څه شی ده دا موږ سره میموري ده صحیح شو دا موږ سره څه ده پرایمري میموري ده زه به ووایم که نه دا هسې زه اګزامپل اخلم صحیح شو دا یو پارټ چې پکې کوم دی که نه دا پارټ دا پکې دا فونولوجیکل لوپ شو صحیح شو دا یو پارټ پکې دی ویژیو سپیشل سکیچ شو او دا یو پارټ پکې دی اپیسوډک بفر صحیح شو د دې ټوټل کنټرول چا سره دی سنټرل ایگزیکټیو سره دا ټوټل دا درې وانه څوک کنټرول کوي سنټرل ایگزیکټیو یې کنټرول کوي صحیح شو اوس د فونولوجیکل لوپ دا یو پارټ چې کوم دی په دې ځای کې څه سټور دي په دې ځای کې سټور دي وربل کنټینټس ټول سټور دي دا ټوله څه دی دا پرایمري میموري و شارټ ټرم میموري ده خو شارټ ټرم میموري ما په ملټیپل کمپوننټس کې ډیوایډ کړو سپلټ مې کړو په هغې کې یو دی فونولوجیکل لوپ په فونولوجیکل لوپ کې څه رالل ورډز رالل نمبرز رالل کوم چې ورډز دي کوم نمبرز دي کوم وربل کنټینټس دا ټول په دې فونولوجیکل کې رالل اوس دا دویم نمبر دا یو پارټ چې کوم دی په دې ځای کې څه سټور دي په دې ځای کې هغه څیزونه سټور دي کوم چې ایمیجز دي پیټرنز دي کوم آډیټري دي کوم اوازونه دي شو دا ټول په دې ځای کې سټور کېږي اوس د دې دواړو په مینس کې د دې دواړو د دې فونولوجیکل او د ویژیو سپیشل سکیچ پیډ چې کوم دی د دې دواړو په مینس کې د کنیکشن برقرار ساتلو لپاره چې کوم دی دې ځای کې څه دی اپیسوډک بفر دی څه دی اپیسوډک بفر او د دې اپیسوډک بفر یو بل کار دا دی که نه چې دا د شارټ ټرم میموري چې کوم دی څه شارټ ټرم میموري راوړي لانګ ټرم ته چینج کوي صحیح شو څه ته چینج کوي لانګ ټرم میموري نو چې تاسو ته یاد وي چې په فونولوجیکل لوپ کې څه سټوري په ویژیو سپیشل سکیچ پیډ کې څه سټوري اپیسوډک بفر څه کار کوي صحیح شو او د دې ټولو کنټرول چا سره دی دا فلو څوک کنټرول کوي دا انفارمیشن چې راځي او د انفارمیشن د یو نه بل ته ټرانسفر کیږي دا ټول راځي کې د دې دا فلو ټول څوک کنټرول کوي سنټرل ایگزیکټیو نو دا خبره و د چا د پرایمري میموري د شارټ ټرم میموري اوس راځو د خپل سلایډ ته چې خپل سلایډ کې دوی څه ویلي خپل سلایډ کې چې کوم دی دا خبره کړې ده که نه چې ایلن بیډلي چې کوم دی ایلن بیډلي او ګراهم هیچ چې کوم دی دوی دا ماډل پروپوز کړی و ماډل اف ورکینګ میموري مطلب پرایمري میموري شارټ ټرم میموري په کوم ایئر کې 1974 کې in an attempt to present a more accurate model of primary memory دا د څه په باره کې پیش کړی د پرایمري میموري په باره کې او پرایمري میموري اصل کې څه شی دی often referred to as short term memory څنګه چې ما تاسو ته ویلو working memory splits primary memory into multiple components اوس دا میموري چې کار کوي که نه لکه زموږ د پرایمري میموري د شارټ ټرم میموري دا چې کله کار کوي که نه دې ته بیا موږ وایو ورکینګ میموري صحیح شو نو دا ډیوایډ کېږي په ملټیپل کمپوننټس کې څنګه چې ما وختي وویل که نه مخکې به یا داسې ماډل پیش شوی و که نه چې په هغه کې به ویل چې دا ورکینګ میموري دا صرف سنګل کار کولی شي په یو ټایم باندې خو نه دې ځای کې اوس دوی دا وایي چې ورکینګ میموري کله چې دا کار کوي که نه نو دا مختلف قسمه پرایمري میموري انټو ملټیپل کمپوننټس کې دا ډیوایډ کېږي نو ماډل آر کمپوزډ اف تھری مین کمپوننټس دي نو په هغې او د دې ټولو کنټرول چا سره دی د دې درې واړو کنټرول چا سره دی سنټرل ایگزیکټیو سره سنټرل ایگزیکټیو کار څه دی وچ ایکټ ایز ا سوپروایزري سیسټم کوي اینڈ کنټینیو د فلو اف انفارمیشن او د دې انفارمیشن چې دا کوم فلو ده دا څه ساتي دا کنټینیو ساتي اوس هغه 3 کمپوننټس کم دي کم مین کمپوننټس چې کم دي هغه دا دي ګورئ په هغې کې فرست نمبر راځي فونولوجیکل لوپ راځي ما تاسو ته فونولوجیکل لوپ کې څه سټور کېږي فونولوجیکل لوپ سټورز وربل کنټینټس وربل چې څومره هم کنټینټ لکه ورډز دي نمبرز دا ټول وربل کنټینټس دي شو دا فونولوجیکل لوپ کې راځي بیا د ویژیو سپیشل سکیچ پیډ راځي نو په دې کې څه دي
provide to visual spatial data هغه انفارمیشن کوم چې images پام کی کوم چې patterns پام کی کوم لوکیشن خي کوم میپ دا ټول راځي په visual spatial کې راځي auditory دا ټول in 2000 Bedley added a third part of his دلته اوس دا نه دی ورکړی بیا ورکړی دی episodic buffer ما تاسو ته ویل کنه د episodic buffer دا کار دی چې د phonological چې کوم ډیټا ده او د visual spatial چې کوم sketch pad د دې چې کوم ډیټا ده د دې په منځ کې کنیکشن جوړول لپاره څه شی دی episodic buffer دی او بل خبره دا ده په دې کې چې دا یو بل کار دا کوي چې کوم شارټ ټرم میموریز راشي کنه نو هغه څه میموري چې کوم دی هغه څه ته ټرانسفر کړي لانګ ټرم میموري ته ټرانسفر کړي صحیح شو نو د episodic buffer دا کار دی نو دا چې کوم دی دا 3 چې کوم مین کمپوننټس دي دا څه د ورکینګ میموري چې کوم دا ګوره ورکینګ میموري دي چل کړي چې دا پرایمري میموري په 3 پارټس کې ډیوایډ کړي 3 کمپوننټس کې واغه 3 کمپوننټس دي صحیح شو اوس په نیکسٹ سلایډ کې ورکړی دی کوګنیټیو تھراپي ورکړی نو کوګنیټیو تھراپي مونږ ویله چې یو کس دی د هغه چې کوم دی بیډ تھاټس دي مال اډاپټیو تھاټس دي هغه چینج کولو لپاره چې کومه تھراپي کیږي دغه تھراپي ته مونږ څه وایو کوګنیټیو تھراپي نو کوګنیټیو تھراپي از اباوټ چینجینګ د مال اډاپټیو تھاټس اوس یو کوګنیټیو تھراپي د کنه سپیسیفیک چې هغه ته مونږ وایو ریالټي تھراپي دا پیش کړی و چا البرټ ایلیس ایرون بیک اینڈ ویلیام Glazer are famous for reality therapy دا یو cognitive therapy د څه شو نو او cognitive therapy کار بل څه دی cognitive therapy also educates the client دا یو client چې کوم دی دا خي دا وته خي چې او دا وته ټیچ کوي کنه چې for proper behaviors and thoughts دا ټول رسې چې کوم دی په دې cognitive therapy خي چې کوم proper behavior دی چې تبه کې کم تھاټس دي چې د هغې نه به ځان ساتي کم تھاټس دي چې هغه کول دي کم تھینکینګ تاله پکار دی کم تھینکینګ نه دی پکار دا ټولې خبرې په دې کوګنیټیو تھراپي کې شاملې دي اوس موږ سره په دې سلایډ کې ورکړي پیګیټ سټیج اف کوګنیټیو ډیولپمنټ صحیح شو نو د ماشوم چې کوم دی که نه د چلډرن چې کله گروت کوي نو د هغې سره چې کوم دی د هغه کوګنیټیو ډیولپمنټ هم کیږي د هغه منټل پروسس هم ډیولپ کیږي صحیح شو نو د هغې په باره کې چې کوم دی پیګیټس خپل سټیجز چې کوم دی هغه پیش کړي دي او په هغې کې د ورکړي دي چې کوم سټیجز دي نو فرست نمبر سټیج ورکړی دی سینسوري موټر ورکړی صحیح شو سینسوري موټر بیا ورکړی دی پری اپریشنل ورکړی بیا کنکریټ اپریشنل ورکړی بیا فارمل اپریشنل ورکړی دی ګورم سینسوري موټر چې د ورکړی دلته کنه سینسوري موټر نو هغه د برت نه واله د 2 ایئرز پورې چې کوم دی دا ډیولپمنټ کیږي صحیح شو سینسوري موټر څه ته وایي ګوره دلته راغلی سینس نه راغلی او موټر نو مطلب سینسري ایکشنز او موټر ایکشنز چې څومره دي صحیح شو نو ماشوم به لرنینګ کوي خو د څه نه به یې کوي د سینسز نه به کوي چې کوم 5 سینسز دي صحیح شو او موټر اکټیویټیز چې دی څومره دي کوم کارونه کوي صحیح شو کوم لوبې کوي صحیح شو د هغې نه به دا زده کړه کوي د دې دواړو په منځ کې به کوارډینیشن راځي لکه یو ماشوم دی صحیح شو هغه لوبې کوي داسې او هغه نه یو ټوی پرېوته لاندې پرېوته صحیح شو او هغه ته هغه بیا نه ښکاري چې نه ښکاري هغې ته به جړای شي نو هغه د هغه دا سینس دا سینس د هغه دې وخت کې جوړیږي چې ما نه خو دا سیز پرېوتو ما ته مخامخ نشته خو دا موجود دی هلته صحیح شو دا یو قسم سینس او د اکټیویټي چې کوم دی هغه څه د هغې په منځ کې کوارډینیشن راغلی نو دا قسم اکټیویټي چې کوم دی دا په سینسوري موټر ډیولپمنټ کې په دې ځای کې چې کوم دی دا ډیولپمنټ کېږي اوس دی پری اپریشنل د 2 نه واله د 7 ایئر پورې چې کوم دی د ماشوم دا ډیولپمنټ کېږي چې هغه ته امیجز هغه چې کوم لرنینګ کوي د امیجز نه کوي د سیمبلز نه کوي صحیح شو نو هغه او پیټرنز نه کوي هغې ته ګوري نه کوي نه لرنینګ کوي لکه څنګه لکه یو ماشوم دی صحیح شو سیمبالیک تھینکینګ به زه داسې ویم که یو ماشوم دی هغه هر سهار بهر روځي او نور راخیږي نو چې کله نور راخیږي که نه بیا شپه کېږي تیاره کېږي نو دته دا چې کوم دی دته دا احساس کېږي دا یو قسم دا لرنینګ دا کوي که نه چې دا نور هم چې کوم دی دا څه کوي دا خوب کوي دا بیا د سهار چې کوم دی دا راپاسي نو داسې قسم تھینکینګ چې کوم دی دته د ماشوم ته کېږي بیا دی کنکریټ اپریشنل داسې دی که نه
چې دا ماشوم چې کوم دی دې وخت کې دا د 7 نه 11 ایئر پورې چې کوم دی دا ډیولپمنټ کې کنکریټ اپریشنل داسې که نه چې کوم کنکریټ سیزونه، کنکریټ مطلب چې سالډ سیزونه دي، میټیریلز چې کوم دي که نه د هغې په باره کې دا تھنکینګ کوي، ایونټس باره کې تھنکینګ کوي، صحیح شو، مختلف سیټس باره کې تھنکینګ کوي، آبجیکټس باره کې تھنکینګ کوي. ګوره لکه تھنکینګ داسې که نه چې هغه ته فرض که 5 پنسل ورکړي که نه نو هغه ته ووایي ته دا وشماره، نو هغه به هغه یو وشماري 5، صحیح شو، بیا ورته ټول دې سره یو ځای کړي، بیا ورته ووایي دا څو دي، نو هغه به بیا هم وایي 5. صرف به هغه تھنکینګ دا وکړي که نه، صرف دا تھنکینګ د دې ډیولپ کېږي، کو دا ځان له ځان لې هم 5 دي، کو را یو ځای کې هم 5 دي، دې نه کم شوي نه دي. نو دا قسم تھنکینګ چې کوم دی که نه دې ته کنکریټ اپریشنل، دا په دې د دې ډیولپمنټ چې کوم دی په کنکریټ اپریشنل کېږي. دا مونږ یو چې کوم دی دا اوس وایو چې په دې کې څه څه لیکلي. بیا دی فارمل اپریشنل. فارمل اپریشنل داسې که نه چې 11 نه واله 15 ایره پورې چې کوم دی دا ډیولپ کېږي. د ماشوم ته دا پته ولګي د دا قسم تھنکینګ راشي که نه چې فریډم څه ته وایي، صحیح شو، یو قسم لوجیکل تھنکینګ به دا سټارټ کړي چې فریډم څه ته وایي، ازادي څه ته وایي، انصاف څه ته وایي. دا کم ایبسټریکټ تھنکینګ چې کوم دی که نه دا بیا ځان نه تھنکینګ کولی شي، صحیح شو. نو داسې قسم تھنکینګ چې کوم دی دا په فارمل اپریشن کې بیا راځي. اوس دې ځای کې اولنی ورکړی سنسوري موټر ورکړی که نه، نو an infant progresses from the reflexive instinctual action. instinctual action هغه اکشن دی کوم چې innate دی، کوم by birth دی، صحیح شو، او reflexive چې کوم خپله کېږي، صحیح شو، دا هغې د دې پروګرس کېږي، د دې سیزونو پروګرس at birth to the beginning of the symbolic thoughts. سمبولیک تھاټس بیا په دې نیکسټ کې سټارټ کېږي. نو د دې ځای پورې و چې کوم دی د دا ټول چې کوم ریفلیکسیو انسټنکچوال ایکشنز دي د هغې پروګرس کېږي، د هغې کې چې کوم دی سیووالی راځي. د infant construct an understanding of the world by coordinating sensory experience with the physical action. دا physical action مطلب دا موټر ایکشنز دي، موټر فنکشن دي، او coordinating sensory experience داسې دي چې هغه د هغه څه سینس کړه، کوم یو څیز سره ټچ شو، کوم څیز واورېدو، کوم یې ولیدو، دا ټول سینسري ایکسپیرینس دي، صحیح شو. نو دا سینسري ایکسپیرینس دا کوارډینیټ کوي، دا رايوځای کوي څه سره، فزیکل ایکشن سره، څنګه چې ما تاسو د پنسل ول اگزامپل درکو. اوس د پری اپریشنل کې لیکلي دي که نه د چایلډ begins to represent the worlds with words and images. ورلډز او امیجز په ذریعه چې کوم دی دا د دنیا ته ګوري. لکه ما چې تاسو له د نور د اگزامپل درکو، صحیح شو، دا نور ته وګوري نو څنګه چې دنیا کې خلک اوده کېږي د شپې، بیا سهار راپسې دغه شان دته دا نور هم هغه شان ښکاري، صحیح شو. بیا د these words and images reflects increased symbolic thinking and go beyond connection of the sensory information and physical action. دا خبره ده د چې کوم دی دا symbolic thinking کوي، صحیح شو. دا په دې پیز کې، په دې سټیج کې چې کوم دی دا symbolic thinking چې کوم دی دا دغه کېږي، دا انکریز کېږي، دا چې کوم دی د words او د images نه چې کوم دی دا لرنینګ کوي خپل. بیا د concrete operation دې ته وایي که نه د child can now reason logical reason about concrete events. کوم solid material، کوم objects د هغې په باره کې به دا logical thinking کوي. لکه پنسل والا اگزامپل درکو، هغه به دا logical thinking کولی شي، یا چې بیل کې هم 5 دي او چې راوځي کې هم 5 دي، صحیح شو. classify objects into different sets. په مختلف قسمه سیټس کې چې کوم دی دا سیزونه کلاسیفای کولی شي، ټیک ده. بیا د فارمل اپریشن کې د adolescent reasons in more abstract and logical ways. دلته اوس دا خبره کړې ده که نه چې څه شي دي د adolescent reasons is in more abstract and logical ways thought is more idealistic. اوس دې ځای کې چې کوم دی د thought چې کوم دی دا نورم ډیولپ شو، دا به ځان نه تھنکینګ کوي، ریزنینګ به کوي، داسې یو څیز په باره کې به سوچ کوي، صحیح شو. نو دا په فارمل اپریشن سټیج کې دا چې کوم دی د دې ډیولپمنټ سټارټ کېږي. بیا نو دا موږ سره د پیګټ سټیجز اف کوګنیټیو ډیولپمنټ، چې د ماشوم چې دا کم کوګنیټیو ډیولپمنټ دی دا کم څنګه کېږي، دا په کم سټیج کې کم سیزونه چې کوم دی ډیولپ کېږي، دا کړو چې پیګټ سټیج اف کوګنیټیو ډیولپمنټ کې د ایکسپلین کړو. اوس موږ سره نیکسٹ سلایډ کې چې کوم دی ورکړي بایولوژیکل پرسپیکټیوز ورکړي. بایولوژیکل پرسپیکټیو داسې دي که نه چې
دا نظریه چې کوم دی اوس هم چلیږي، ځکه اوس چلیږي که نه، زمونږ چې څومره بیهیویر کې چینج راځي، زمونږ په سایکالوجي کې چینج راځي، هغه زیاتتر چې کوم دی زمونږ په دې برین کې داسې قسم څیزونه دي چې هغه یې راولي، او هغه څیزونه څه دي؟ نیورو ټرانسمیټرز دي او هارمونز دي چې دا زمونږ په بیهیویر کې، زمونږ په سایکالوجي په دې څیزونو کې چینج راولي. نو ځکه چې کوم دی دا پرسپیکټیو پیش کړی دی چې داسې قسم څیزونه هم شته چې هغه زمونږ په بیهیویر کې چینج راوستی شي، او هغه چې کوم دی زمونږ سایکالوجي کې چینج، او هغه بایولوژیکل فیکټرز دي. نو دې د وجې دې ته وایي بایولوژیکل پرسپیکټیو. دس پرسپیکټیو از د among the most respected right now. ځکه دا د دې ایکسپیرینس چې کوم دی په اسانه کېږي، او د دې چې کوم دی د دې چې کوم ایکسپیریمنٹ دی هغه په اسانه کېږي. they focus on our brain nervous system neurotransmitters and hormones to explain our behavior د explain کول لپاره چې کوم دی دې کې فوکس کوي په څه باندې؟ په برین باندې، نروس سیستم باندې، نیورو ټرانسمیټر باندې، هارمون باندې. څه شو دا موږ سره سو بایولوژیکل پرسپیکټیو. اوس دینه مخکې مونږ یو پرسپیکټیو یې کاګنیټیویزم مونږ وی، څه شو کاګنیټیو پرسپیکټیو مونږ وی. په هغې کې چې کوم د ټول منټل پروسس یو چیز به دې ولیدو، لرنینګ به کېدو، څه شو ټول منټل پروسس تعلق ساتو. اوس دلته چې کوم دی بل پرسپیکټیو دی کنسټرکټیویزم دی. کنسټرکټیویزم دا خبره کوي که نه، وایي صرف دا لرنینګ داسې نه دی چې ته یو څیز ته وګورې او تھینکینګ وکړي او هر څه چې کوم دی دننه ذهن کې وکړي، څه شو لرنینګ داسې نه دی. کنسټرکټیویزم دا وایي که نه، وایي لرنینګ زیاتتر هله کېږي چې ته یو څیز ایکسپیرینس کړي، یو څیز سره ټچ شي، یو څیز وکړي، یو کار وکړي، نو ستا به لرنینګ زیاتتر کېږي. صحیح شو. نو کنسټرکټیویزم کې دا خبره کوي چې خلک زیاتتر لرنینګ هله کوي چې هغه ایکسپیرینس وکړي، هغه یو څیز سره انټریکشن وکړي، نو لرنینګ زیاتتر داسې کېږي. نو دې ځای کې لیکلي که نه، وایي grew out of and response to cognitivism. په ریسپانس کې دا چې کوم دی دا پیش کړه. framed around metacognition. څه ته وایي؟ metacognition دې ته وایي که نه چې خپل تھینکینګ په باره کې تھینک وکړي، د خپل تھینکینګ په باره کې تھینک وکړي، ځان ته سوچ وکړي. سیلف تھینکینګ مطلب سیلف تھینکینګ کول، دې ته میټاکوګنیشن دی. ځان په باره کې چې کوم دی خپل تھینکینګ باره کې تھینک کول، دا میټاکوګنیشن دی. نالج از ایکټیولی کنسټرکټډ. نالج چې کوم دی وایي دا چې کنسټرکټ کېږي، دا چې سیوا کېږي، لرنینګ چې کېږي، دا ایکټیو پروسس دی. مطلب ته یو څیز ته مخامخ ګوري او هغه نه ته لرنینګ کې، اته غلط کې هم لرنینګ کېږي، ته ټیک کې هم لرنینګ کېږي، نو دا ایکټیو لرنینګ دی. صحیح شو. ایکټیو پروسس دی دا. دلته لیکلي لرنینګ از ان ایکټیو کنسټرکټیو پروسس. نو ایکټیو پروسس مطلب چې ته مخامخ یو څیز ته ولاړې، یو څیز ایکسپیرینس کې، یو څیز سره انټریکشن کې، دی ته ایکټیو پروسس وي. بیا دی لرنر کنسټرکټ انفارمیشن. لرنر چې کوم دی څه چل کوي؟ دا انفارمیشن کنسټرکټ کوي، رو کنسټرکټ کېږي، دا قشان سیوا کېږي د انفارمیشن چې څوک لرنینګ کوي. صحیح شو. بیا پکې بل ورکوي نیو انفارمیشن لینک ټو د پرایر نالج. اوس یو څیز دی د هغې په باره کې تا مخکې چېرته خبره اورېدلې او هغه د هغې باره کې ته څه سټډي کې، نو تا ته به د مخکې سره د هغه خبر به هم درته را یادېږي، او دا نالج به هغې سره ایسته لینک کېږي، چې هغه زړې خبرې سره به چې کوم دی دا لینک کېږي. نو مطلب دا نیو انفارمیشن لینک ټو د پرایر نالج، کوم مخکې چې تا ته میلاو شوی. نو دا په کنسټرکټیویزم کې دا خبره ده. لکه دې ماشومانو ته وګوره، دلته چې کوم دی، دلته چې دا کوم ږدي که نه، نو اول چې کوم دی دا دی، دا پرایر، دا هغه پرایر نالج و مخکې نه. صحیح شو. نو دا پې د پاسه راځي، مطلب چې نالج دا کنسټرکټ کېږي، دا رو سیوا کېږي، دا کمیږي. نو ټیک ده، دا خبره پکې ده سمپل. بیا ورکړي که نه، وی لرنر از ناٹ ا بلینک سلیټ. مطلب دا دی که نه، تا دومره لرنینګ وکړو. صحیح شو. ښه ډېر شی لرنینګ دی وکړو، نو مطلب دا دی چې دا کوم لرنینګ چې تا وکړو دا سټور دی، نو چې ته بیا نور کې، نو دا مطلب نه چې ته نیو لرنینګ کې، نه، هغه نور سټور دی. صحیح شو که نه، هغه تا لرنینګ کړی دی، اوس ته نیو کې، نو مطلب بلینک سلیټ نه دی. صحیح شو. نیو نه دی، دا نور چې کوم دی هغه سټور دی تا سره. اوس د دې دا چې کوم د دې اوریجینیټر څوک دی؟ کنسټرکټیویزم چې کوم اوریجینیټرز دي، کوم کنټریبیوټر دی، هغه څوک دي؟ امپورټنټ کنټریبیوټر څوک دي؟ نو انکلوډ ویګوټسکای دی، او پیګټ دی، ډیوی دی، ویکو دی، او رورټي دی، او برونر دی. دوی چې کوم دی څه چل کړي؟ دا کنسټرکټیویزم دا پرسپیکټیو چې کوم دی دا دوی پیش کړی. صحیح. اوس راځو نیکسټ سلایډ ته. نیکسټ سلایډ کې ورکړي که نه 5 ایز ورکړي. 5 ایز مطلب دا دی که نه، یو کس دی هغه لرنینګ کوي. صحیح شو. نو هغه به دا لرنینګ څنګه کوي؟ صحیح ده.
هغه به خامخا یو اپروچ به کوي. صحیح شو. یو اپروچ هغه کوم اپروچ چې هغه ته به دا لرنینګ چې کوم دی کېږي، نو د هغې لپاره یو ماډل پیش شوی هغې ته او هغه څه شي دي، هغه 5 ایز دي. صحیح شو. اوس په دې سلایډ کې دا وکړي که نه چې کوم لرنر دی هغه لرنینګ کوي. نو چې لرنینګ کوي که نه، نو هغه به د مختلف قسمه پیزز نه پاس کېږي. صحیح شو. مختلف قسمه سټیجز به راځي، هغې نه به پاس کېږي، د هغه به لرنینګ چې کوم دی ورو کېږي. اوس هغه کم دي. صحیح شو. هغه اپروچ کم دی د لرنینګ لپاره چې کوم اپروچ دی هغه کم دی. صحیح شو. نو دلته لیکلي د 5 ایز. د 5 ایز از a instructional model based on the constructivist approach to learning. لرنینګ لپاره چې کوم دی د 5 ایز یو انسټرکشنل ماډل دی. انسټرکشن ماډل دا دی مطلب چې دې کې به تا ته انسټرکشن درکولی کېږي. انسټرکشن چې اول به څه کېږي، بیا ورپسې څه کېږي، بیا ورپسې څه کېږي، دا لرنینګ کم پروسس کې کېږي. دا پخپله کېږي. صحیح شو. ضروري نه ده، خو لکه اولنۍ خبره پکې دا دی چې اولنۍ پکې دا کار کېږي، بیا پکې دا کېږي، بیا پکې دا کېږي. اب مونږ وایو د دې انسټرکشن ماډل چې کوم مقصد دی هغه څه دی، which says that learners build or construct new ideas on the top of their old. مطلب چې د اولډ آیډیا مخکې نه موجود دي د صحیح شو چې کوم د سره وي مخکې نه، او په ټاپ باندې بیا نیو جوړېږي. دا خبره کوي. اوس د 5 ایز can be used with the students of all age including adults. each of the 5 E's describe a phase of learning. یو phase چې کوم دی describe کوي یو ایز یو phase تا ته شو کوي. and each phase begin with the letter E. اوس اولنۍ خبره پکې دا ده که نه، اولنۍ خبره پکې دا چې لرنینګ کېږي اول به ته انګیج کېږي. صحیح شو. لکه چې یو پروسس دی په هغې کې به ته انګیج کړي. انګیجمنټ داسې دی که نه چې تا ته چې کوم دی هغه پروسس په باره کې اولډ چې کوم نالج دی او نیو نالج چې ته کوم اخلي، دا دواړه به ته لینک کړي خپل منځ کې. ایکسپلور مطلب دا دی که نه چې ته به چې کوم نیو سیز ته راشي نو ته به هغه ټولو ته وګورې، هر طرف ته چې کوم دی ته وګورې، ته به هغه سیز پوره وګورې. دا ایکسپلور کو. بیا د ایکسپلین نو چې کوم پروسس ته کې د هغې چې کوم مختلف قسمه پارټس دي، د هغې ډیفینیشن، د هغې هر یو سیز چې کوم دی کتل، دا ته ایکسپلینیشن دی. سمپل. الابوریټ داسې دی که نه چې ډیپ هر یو سیز ډیپ کتل چې کوم دی دا الابوریټ شو. ایوالویټ دا شو که نه چې بیا به ټیچر اخره کې ګوري که نه چې ده څه زده کړل، څه زده کړل، څه زده نه کړل. صحیح شو. نو هغې باره کې دا ایوالویشن دی. اوس راځو مونږ یو وایو. صحیح شو. یو داسې وایو که نه چې اولنی دی انګیج. انګیج دې ته وایي که نه during this phase make connection between the past and present learning experience. past او د present په باره کې چې کوم دی کوم learning experience دا دواړه به connect کړي. صحیح شو. student should become mentally engaged in the concept, process, skill to be learned. کو کنسپټ کو پروسس کو سکل د هغې دپاره چې کوم دی انګیجمنټ دا ډېر زیات ضروري دی چې د ده سره پاست نالج وي د دغې سیز په باره کې، او نیو چې کوم راځي چې دا دواړه څه کړي، دا لینک کړي. نیکسټ مونږ سره دی ایکسپلور. ایکسپلور کې during this phase students actively explore their environment and manipulate material. څه چې ورته دا کوم پروسس چې کوم دی کوم سکل دی چې هغې باره کې چې کوم دی دا اول اخوا دې خوا کوم انوایرمنټ دی کوم هر څه دي که نه هغه ټول وګوري. صحیح شو. دې ته وایي ایکسپلور. بیا بل چې کوم دی که نه ایکسپلین. ایکسپلینیشن کې دا راځي که نه in this phase they have the opportunity to verbalize their conceptual understanding. چې کوم کنسپټ دی د هغه څیز باره کې کوم کنسپټ دی چې هغه داسې د وربلی چې کوم دی هغه ته مطلب چې د ورډز په پام کې چې کوم دی هغه ته وایي، خبرو په پام کې چې کوم دی هغه ته ایکسپلین کړي. to demonstrate new skills or behavior. چې د دې نیو سکل د ډیمونسټریشن دپاره چې کوم دی هغه ډېر زیات ضروري دی. بیهیویر دپاره ډېر زیات ضروري دی، کوم چې وربلی هم ډېر زیات ضروري. this page also provide opportunities for the teachers to introduce formal terms. فارمل ټرم به ورته پکې انټروډیوس کوي. صحیح شو. ډیفینیشن شو یا ایکسپلینیشن شو د یو کنسپټ یا د پروسس د سکل یا د بیهیویر په باره کې، دا قسم انفارمیشن به ولې ورکوي ټیچر دوی له. بیا دی الابوریټ. الابوریټ کې چې کوم دی داسې چل کېږي چې this phase of the 5 is extend student conceptual understanding. چې کوم conceptual understanding دی د students. صحیح شو. هغه ولې څه کوي، نورم سیوا کوي. نور سیوا کېدل مطلب دا که نه چې لږ ډیپ ورته هر څه ووایي. allow them to practice skill and behavior. صحیح شو. هغوی ته چې کوم دا ووایي چې راشي دا سکل وکړي پریکټیکلی یو څیز چې کوم دی څه کړي دا پر پام کې په الابوریټ کې. through new experiences the learners develops deeper and broader understanding. اوس د دې نیو چې کوم سیزونه دي که نه د دې ایکسپیرینس ته وایي چې کوم دی سټوډنټ څه کړي
نور هم ډېر ښه پوه شي په هغه څیزونو باندې په څه باندې په کنسپټ باندې obtain more information ورته ملاوي شي about the areas of interest and refines their skills او هغه سکل ورته څه شي او ته واپس چې کوم دی قسم تازه شي او هغه په خپلو کې هغه ایکسپیرینس کی صحیح ده. بیا د نیکسټ نو د لرنینګ چې کوم دی دا نورم سی واشي بیا د ایوالویټ داسې دی که نه چې ان دس سټیج انکریج د لرنر ټو اسس دیئر انډرسټینډینګ. اوس دې کې موږ دا ګورو که نه چې د لرنر څه زده کړي دي څه نه دي زده کړي کوم ابیلیټیز د کې رالل او دا ټول چې کوم د څوک ګوري دا ټیچر ګوري. لیټس ټیچر ایوالویټ سټوډنټس انډرسټینډینګ اف د کی کنسپټ اینڈ سکل ډیولپمنٹ. صحیح شو. نو دا موږ سره وو پرسپیکټیوز د سایکالوجیز. دې نه بعد به موږ وایو ویریس فیلډز آف دی سایکالوجي. موږ سره اوس نیکسټ سلایډ کې دی ویریس فیلډز آف سایکالوجي. سایکالوجي کې چې کم فیلډز دي چې په سایکالوجي کې انکلوډ دي صحیح شو. هغې کې اولنی دی ابنارمل سایکالوجي. نو د دې چې کوم نیمز دي که نه نو د هغې ټول چې کوم دی هغې نه ظاهرېږي چې دا دې کې به څه صحیح شو. نو ابنارمل سایکالوجي مطلب په دې کې به مونږ هغه څیزونو په باره کې سټډي کوو که نه کوم چې سایکوپیتالوجي ته وایي که نه هغه ډیزیز کوم چې د مایند سره تعلق ساتي کوم منټل پرایس سره تعلق ساتي کوم ابنارمل بیهیویر دی دا به پکې سټډي کوو. بیا دی بایو سایکالوجي. نو بایو چې کوم دی بایو مطلب لایف په باره کې. نو لایف څه شی دی صحیح شو. نو په دې کې موږ کوم څیزونه سټډي کوو چې کوم بایولوجیکل سټرکچر دی لکه برین شو نیورون شو نروس سیسټم شو دې باره کې یا چې کوم دی د دې د وجې چې کوم تھاټس فیلینګز او بیهیویر چې کوم انفلوئنس کی دې باره کې به موږ سټډي کوو. بل دی کلینیکل سایکالوجي. نو کلینیکل چې کوم دی د کلینیکل ټکی چې کوم دی دا راځي اسسمنټ یا چې کوم دی ټریټمنټ یو ایل پرسن دی صحیح شو د هغه اسسمنټ کول د هغه ټریټمنټ کول دا راځي صحیح شو. نو سایکالوجي د نو برانچ اف سایکالوجي کنسرن وذ د اسسمنٹ اینڈ ټریټمنټ اف د منټل ایلنس ابنارمل بیهیویر اینڈ سایکیټریک پرابلمز چې کوم منټل پرابلمز دي د هغې په باره کې به چې کوم دی مونږ ټریټمنټ کوو د هغې اسسمنټ به کوو. بیا د کوګنیټیو سایکالوجي. نو کوګنیټیو ټکی چې کوم منټل پرایس سره تعلق ساتي صحیح شو. نو دې کې به مونږ ګورو چې سنټر آن د ساینس اف هاو پیپل تھنک. خلک تھنکینګ څنګه کوي لرنینګ څنګه کوي ریممبرنس څنګه کېږي صحیح شو. دې باره کې مونږ سټډي کوو. سایکالوجیسټ هو ورک ان د فیلډ اپان سټډي تھنګس سچ از پرسیپشن باره کې لینګویج لرنینګ میموري اټینشن ډیسیژن میکینګ پرابلم سالوینګ دا ټول کوګنیټیو پروسیسز دي صحیح شو. دې باره کې به مونږ چې کوم دی په کوګنیټیو سایکالوجي کې سټډي کوو. نیکسټ مونږ سره دی کمپیریټیو سایکالوجي. نو کمپیریټیو ټکی چې کوم ځای کې راشي مطلب دې باره کې مونږ د انیملز نو سټډي اف انیملز بیهیویر په باره کې مونږ دې کې سټډي کوو. بیا دی کاونسلینګ سایکالوجي. کاونسلینګ مطلب دا دی که نه یو کس دی هغه بیمار دی د هغه کاونسلینګ کول دي منټل ډسټرس ولا ختمول د هغه ټریټ کول دي صحیح شو. نو ټریټینګ کلاینټس ایکسپیرینس منټل ډسټرس ا وایډ ویرایټي اف سایکالوجیکل سیمټمز. نو کاونسلینګ په دې کې صحیح شو. بیا دی ډیولپمنټل سایکالوجي. ډیولپمنټ چې کوم ډیولپمنټ هم موږ پیژنو صحیح شو. د ماشوم چې کله پیدا شي د هغه چې کوم گروت کېږي د هغه سره د هر یو ارګن ډیولپمنټ کېږي. نو سایکالوجي مطلب چې د برین چې کوم ډیولپمنټ کېږي هغه به پکې سټډي کوو. نو سایکالوجیسټ هو سټډي ډیولپمنټ آر انټرسټډ ان هاو پیپل چینج. خلک څنګه چینج کېږي گروت تھرو آؤٹ انټایر لایف ټول لایف کې چې کوم دی دا څنګه چینج کېږي کوم چینجز په دې کې راځي. دی اپان سټډي تھنګز فزیکل گروت ګوري پکې انټلیکچوال ډیولپمنټ ګوري چې کوم انټریکشن وي انوایرمنټ کې صحیح شو نور سره سوشل انټریکشن چې کوم ایموشنل چینجز ګوري سوشل گروت ګوري او پرسپچوال چینجز ګوري دیٹ اکرز تھرو آؤٹ لایف. دا چیزونه چې کوم دی په لایف کې د ټایم سره چینج کېږي دا ټول چیزونه موږ په ډیولپمنټل سایکالوجي کې ګورو. بیا دی ایجوکیشنل سایکالوجي. ایجوکیشنل سایکالوجي داسې دی که نه چې مونږ به ګورو که نه چې څه باندې به فوکس کوي زیاتر ان انډرسټینډینګ هاو پیپل لرن چې خلک لرنینګ څنګه کوي صحیح شو. نو دې په باره کې به مونږ سټډي کوو په ایجوکیشنل سایکالوجي په دې فیلډ کې. بیا دی ایکسپریمنټل سایکالوجي. نو ټول نیمز نه چې کوم دی پته لګي چې په دې کې به مونږ څه کوو. نو سایکالوجي دیٹ یوټیلایز ساینټیفک میتھډز ټو ریسرچ د مایند اینڈ بیهیویر.
ساینټیفیک میتھډ مونږ استعمالو په هغې کې به مونږ ګورو چې مایند او بیهیویر څنګه دی او په دې باندې ریسرچ کول دي. صحیح شو. بیا د فورنزیک سایکالوجي. فورنزیک ټکي چې راشي مطلب چې دا تعلق ساتي د لا سره ته. صحیح شو، قانون سره. نو فورنزیک سایکالوجي از defined as the junction of the psychology and the law, but forensic psychologists can perform many roles. So دوی ډیر نورم کارونه کوي. صحیح شو، چېرته کرایم وشي د هغې کې چې کوم دی د دوی کار وي. صحیح شو. نو دې ته مونږ وایو فورنزیک سایکالوجي. او دا ټول چیزونه په څه کې فورنزیک سایکالوجي په فیلډ کې به مونږ کوو. بیا دی مونږ سره هیلث سایکالوجي. نو هیلث چې کوم دی نو نیمز نه ظاهر. صحیح شو. انټرسټ ان امپرووینګ هیلث اکراس. مونږ په دې کې څه کوو چې هیلث امپروومنټ په باره کې به مونږ انټرسټډ یو. ویرایټي اف ډومینز، نور داسې چیزونو باره کې. صحیح شو. دیز پروفیشنل ناٹ اونلی پروموټس هیلدي بیهیویر. هیلدي بیهیویر چې کوم دا هم پروموټ کوي او د دې سره چې کوم دی پریونټ اینډ ټریټمنټ اف ایلنس اینډ ډیزیز هغه پریونټ کوي هم د هغې ټریټمنټ هم کوي. صحیح شو. بیا د هیومن فیکټر سایکالوجي. Human factors psychology. People who work in the human factors are focused on improving how people interact with the products, machines, both are in out of workplace. They should do tool work. Simple خبرې. They might help design products intended to minimize injury and create workplace that promote greater accuracy and improved safety. نو د فیکټریز چې کوم دي، کوم انډسټریز دي، صحیح شو، د هغې باره کې به دوی تینکینګ کوي، د هغوی باره کې به دوی سوچ کوي چې کوم یو څیز مونږ استعمال کړو دا به ښه وي او کوم یو څیز مونږ استعمال نه کړو دا به نقصان دی نه وي. صحیح شو. نقصان او د دې باره کې چې کوم دی تینکینګ به کوي. نو هیومن فیکټر سایکالوجي. بیا د نیکسټ مونږ سره انډسټریل ارګنایزیشنل سایکالوجي. نو په دې کې چې کوم دی انډسټری ارګنایزیشن سایکالوجي کې به موږ څه کوو، ورک ان امپرووینګ پروډکټیوټي افیشنسي. چې لکه پروډکټیوټي به د انډسټري څومره سیوا شي، افیشنسي به څنګه سیوا شي، دې باره کې چې کوم دی کار کول دي. ورک پلیس وایل السو میکزیمایز د ویل بینګ اف امپلویز. چې د امپلویز دپاره هم ښه وي. صحیح شو. چې پروډکټیوټي هم سیوا وي، افیشنسي هم سیوا وي او د امپلویز دپاره هم ښه وي. بیا د پرسنالټي سایکالوجي. پرسنالټي سایکالوجي کوم دی، پرسنالټي مطلب چې یو انډیویجول یونیک جوړی که نه، یو یونیک انډیویجول جوړی، نو خامخا د هغه سټډي به کوي، د هغه په فیلینګ، د هغه تاټس پیټرن، د هغه بیهیویر چې کوم دی هغه به خامخا چینج وي. صحیح شو. د هغې باره کې سټډي کول دي. نو دا راځي په پرسنالټي سایکالوجي. بیا د سکول سایکالوجي. سکول سایکالوجي کوم دی یو پروفیشنل فیلډ دی. صحیح شو. په سکول کې وي دا چې کوم دی ټیچر سره، سټوډنټ سره، پیرنټ سره چې کوم دی هیلپ کوي چې هیلدي لرننګ انوایرمنټ دا پرووایډ کړي. صحیح شو. هغوی سره داسې قسم کلاسونه، داسې قسم سیشنز اخلي چې هغوی ته داسې قسم انوایرمنټ پرووایډ شي ماشومانو ته چې هغوی سایکولوجیکلی هیلدي وي او دا نور چې کوم دی ټیچر دی هغوی سره هم چې کوم دی کولابوریشن کوي، کوآپریشن سره کوي. صحیح شو. په اکیډمیک کې، په ایموشنل کې، سوشل ایشو، هر یو ایشوز کې چې کوم دی د چې دا انوالو وي. بل دی موږ سره سوشل سایکالوجي. Social psychology داسې دی که نه. This field of psychology is focused on how topics such as group behavior, social perception, leadership, non-verbal behavior, aggression and prejudice. دې چیزونو، دې ټاپکس په باره کې چې کوم دی فوکس کول دي. سوشل چې کوم چیزونه دي که نه، ټول دا ټول چې کوم دلته مونږ وایو ټول سوشل چیزونه دي. دې په باره کې چې کوم دی فوکس دی، د دې په باره کې سټډي ده. بیا د سپورټ سایکالوجي. سپورټ سایکالوجي کې ګوره سمپل خبره کړې که نه، سټډي اف هاو سایکالوجي انفلوئنس سپورټ ایتھلیټیک پرفارمنس ایکسرسایز فزیکل اکټیویټیز. چې سایکالوجي سپورټس ایتھلیټیک چې کوم پرفارمنس ایکسرسایز دی، فزیکل اکټیویټي دا څنګه انفلوئنس کوي. چې شو دې باره کې مونږ چې کوم دی سټډي کوو. اوس راځو نیکسټ سلایډ. نیکسټ سلایډ کې ورکړي که نه امپورټنس اف سایکالوجي ان نرسنګ. د سایکالوجي په نرسنګ کې چې کوم دی څه امپورټنس. نو واکر، پینی، سمیت او جیرټ چې کوم پریزنټ سم ویری solid facts showing the importance of psychology in nursing profession. نو دوی یو څو فیکټس ورکړي دي چې دا چې ځکه چې کوم دی سایکالوجي نرسنګ لپاره امپورټنټ ده. اولنۍ خبره دا کړې ده که نه چې it is important to consider that how people thoughts and needs vary and what best. لکه دوی له دا پکار دي که نه، سایکالوجي ځکه امپورټنټ ده چې د دا پته ولګي چې خلک دا کم سوچ کوي. صحیح شو. د خلکو د سوچ ورته پته وي او د هغوی سوچ چې کوم دی هغوی ته کم نیډز دي
هغه نیډ چې کوم دی هغه پوره هغوی چې کوم دی سیټسفای کول به څنګه یې شو. د دې دپاره چې کوم دی سایکالوجي ویل ډېر زیات ضروري دي. دویمه خبره دا کوي که نه it helps in establishing communication process in order to improve the therapeutic relationship and work more effectively in the interprofessionally. وی سایکالوجي دوی له دا مدد ورکوي که نه نرسز له چې دوی په کومه طریقې سره کمیونیکیشن هغوی سره وکړي. یو داسې قسم کمیونیکیشن چې دا د هغوی کمیونیکیشن هم یو قسم تھراپي وي، د هغوی دپاره علاج وي. صحیح شو. نو یو افیکټیو اثر به چې کوم دی په هغوی باندې ورځي. نو سایکالوجي ځکه ضروري دی. بیا دا وایي که نه وایي understanding can be built on how people react to different situation, illness, pain, distress. This also help in meeting their demands in a better way. او سایکالوجي دا مدد کوي که نه چې کله یو کس دی هغه په پین کې دی، ایل دی یا ډسټ دی، هغوی کوم ریاکشن ورکوي نو ته به د هغې ریسپانس څنګه ورکوي. صحیح شو. د هغوی بیهیویر به څنګه کنټرول کړي. او دا چې کوم دی دا یو بیټر وی ده چې یو کس سره د ملاوېدو، یو پیشنټ سره د ملاوېدو. او سایکالوجي دپاره ډېر زیات چې کوم دی دا ډېر زیات ضروري دی چې تا ته د سایکالوجي پته وي. نیکسټ موږ سره دی psychology factors inform health care profession about the lifestyle of people and how certain health related behavior, smoking, dietary change can be. دیگه دا خبره کوي که نه وی سایکولوژیکل چې کوم فیکټرز دي که نه دا د هیلث کیر پروفیشنل چې څومره هم دي که نه دوی دا انفارم کوي، دا ورته یو قسم انفارمیشن ورکوي د خلکو د لایف سټایل په باره کې. او څه داسې قسم فیکټرز دي چې هغه د خلکو بیهیویر افیکټ کوي، لکه څه سموکینګ شو، ډایټري دی چینج د ایکسرسایز دا افیکټ کوي. نو چې دې په باره کې چې کوم دی د سره علم یو دا کم دی نه راځي، دا سایکالوجي نه راځي. بل لاجیکل سټیپ کین بی ټیکن ان order to improve the health and well-being of these individuals. سایکالوجي موږ ته دا مخی چې لاجیکل سټیپس به اخلي چې هغه لکه داسې اخوا دېخوا سټیپس نه چې بالکل لاجیکل سټیپ وي. صحیح شو. چې د هغې باندې د هر چا ذهن کار کوي چې لاجیک پکې وي، چې اللاجیکل نه وي. صحیح شو. داسې قسم سټیپس به اخلي چې هغه د هیلث د امپروومنټ دپاره، د ویل بینګ دپاره، د یو انډیویژوال د ویل بینګ دپاره ضروري وي. صحیح شو. بیا د نیکسټ دا وایي که نه چې سایکالوجي provides an opportunity for nurse to understand their responsibility to in a better way. سایکالوجي دا مدد کوي نرسز سره چې هغوی خپل ډیوټي، خپل ریسپانسبیلیټي په یو بیټر وی سره چې کوم دی پرفارم کړي and perform exactly as what is expected چې دوی نه کوم ایکسپیکټ کېږي چې هغه په هغه طریقې سره وکړي. سایکالوجي plays a vital role in understanding the health related matters of the individual and nurses need to know of them. او سایکالوجي کوم دی مختلف قسمه هیلث ریلیټډ میټرز چې کوم دی د انډیویژوال مخې له راوړي د هغې باره کې انډرسټینډینګ ورکوي. او دا چې کوم دی د نرسز دپاره چې کوم دی ډېر ضروري دی چې دا وپېژني. صحیح شو. نو دا یو څو امپورټنس و چې سایکالوجست چې کوم دی پیش کړي. صحیح شو. د هغوی نیم واکر، پینی، سمیت، جیرټ. نو دا چپټر موږ سره اینډ شو. دې نه بعد موږ سټارټ کوو انټروډکشن ټو ډیولپمنټل سایکالوجي یونټ 2.